السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحیم اللہ متقی د لغمان ولایت څخه سلامونه را لېږلي او د سلام نه وروسته لیکلي چې زه یوه پوښتنه لرم. پوښتنه مې دا ده، که څوک د قرآن کریم تلاوت کوي او په ده باندې د تلاوت څو سجدې لازم شي، د هرې سجدې لپاره به ولاړیږي، نیت به کوي که یو ځل په ولاړه بیا په ناسته سجده او نیت به کوي؟ یعنی هدف یې دا ده چې په ناسته باندې سجدې تلاوت ادا کیږي که نه ادا کیږي. له لمانځه څخه د باندې د تلاوت د سجدې طریقه دا ده چې په ولاړې به نیت تړي او د لاسونو د پورته کولو بغیر تر الله اکبر ویلو وروسته به سجدې ته ځي. یعنی لاسونه به نه پورته کوي، الله اکبر به وایي، سجدې ته به ځي. په سجده کې به تسبیحات وایي او بیا به الله اکبر وایي، د سجدې نه به سر پورته کوي او له سلام څخه پرته به له سجدې څخه جګیږي. کله چې غواړي د تلاوت سجده ادا کړي، نیت به وتړي په ولاړه باندې، لاسونه به غوږو ته نه پورته کوي، الله اکبر به وایي، زی به سجدې ته. په سجده کې د چې کله درې واري سبحان ربی الاعلا ولست، بیا به الله اکبر وایي، سر به پورته کوي. سلام ګرځولو ته ضرورت نشته، هغه د تلاوت سجده ادا شوه. خو فقهاو دا هم لیکلی دي، که چیرته څوک په ناسته باندې الله اکبر وایي او سجده وکړي، بیا هم پروا نه لري. په ناسته باندې سجده وکړي، الله اکبر وایي او سجده وکړي، دا هم جایز ده. بحر رایق په دویم جلد کې په 126مه صفحه کې باب سجود تلاوت په دې کې لیکي: ومما یستح لأضائها ان یقوم فیسجد. د تلاوت د سجدې لپاره غوره دا ده چې وبدرېږي بیا به سجده وکړي. یعنی نیت دې وتړي، د ولاړې په حالت کې دې الله اکبر ووایي، بیا دې سجدې ته لاړ شي. ځکه کم خرور چې د الله رب العزت په کلام کې راغلی، خرور، د دین هدف سقوط دی عن القیام. خرور څه ته وایي؟ سقوط عن القیام، چې د ولاړې نه به راښکته کیږي، سجدې ته به راځي. او همدا روایت د ام المؤمنین عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها نه هم دی. خو په پای کې بحر رایق لیکي: وإن لم يفعل لم يضر. که په ولاړې باندې نیت ونه کړه او د ولاړې نه راښکته نه شي، یعنی په ناسته الله اکبر ویلې او سجدې ته لاړه، بیا هم ادا کیږي او جایز دی. همدارنګه علامه ابن همام په فتح القدیر کې په لومړني جلد کې په 408مه صفحه کې باب سجود تلاوت کې، او امداد الفتاوا په لومړني جلد کې په 303مه صفحه کې باب سجود تلاوت کې لیکي: طریقه د ادا د سجدې تلاوت دا ده چې نیت به تړي او الله اکبر به وایي، ډایرکت به سجدې ته ځي. او وروسته بیا لیک چې مستحب دا ده، غوره دا ده چې ان یقوم فیسجد، چې ودرېږي بیا سجده وکړي. همدا روایت د ام المؤمنین نه هم دی، اما که چا په ناستې باندې ادا کړه، بیا هم ستونزه نه لري، ادا کیږي.